څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن موږ په کومه خبره باندې راوتي یو چې موږ د مرکز نه زموږ د پاکستان تحریک انصاف چیرمن عمران خان صاحب هدایت او د هغې سره زموږ د خپل وزیر اعلی محمود خان صاحب هدایت چې تاسو دلته د بېنګایۍ خلاف مظاهره وکړئ. زما عزتمندو ستاسو په نوټس کې به یو دوه خبرې راولم چې د 2018 الیکشن شوی او د پاکستان د غیرتمندې خاورې دا فیصله کړې وه چې د دې ملک وزیر اعظم به عمران خان جوړېږي او هغه ضد هغه پښتو هغه نن د دې بونیر هم پوره شو د دې پاکستان هم پوره شو او موږ تاسو له عمران خان په شکل کې وزیر اعظم راکو د محمود خان په شکل کې وزیر اعلی راکو د ریاض خان په شکل کې منسټر راکو د فرجان باچا په شکل کې ډیډک چیرمن راکو او د پاکستان د ترکې لارې ازادې شوې. په پاکستان کې چې عمران خان کومه پالیسي اختیار کړه هغه فارن پالیسي وه هغه مضبوطه وه اکانومي یې مضبوطیوال طرف ته روانه وه مهنګایي کنټرول وه صحت کارت غریب ته راغی ایجوکیشن د غریب ته فري شو د پی ډي ایم سره بله لار نه وه هغوی یو بانه راونوي وه چې د ده لرې کېدو به کوم انداز اختیارو سره نه هر څه چې رژیم چینج پکې راتلو اواز یې دا ورکړو مهنګایي ده په ملک کې مهنګایي ده او دا مهنګایي د برداشت نه بهر ده او زموږ ستاسو هغه مشر چې هغه د دې خاورې د ترقۍ سوچ کړی هغه د کرسۍ نه کوز شو خو زه ستاسو په وساطت دا سوال کوم د پی ډي ایم د هغې څوارلسو پارټو نه چې تاسو خو پرون په مهنګایۍ باندې چغې وهلې په هغې وخت کې خو پټرول په 1.5 سل باندې و نن ته په 200 په 2.5 سوه باندې خرڅ دی د مخکې چې کله د پی ټي آی حکومت و او کله ستاسو حکومت راغی د هغې کمپیریزن وکړه نیم په نیمه باندې ستاسو کارانې چې دي په بلدلي دي تاسو به سبا دې خلکو ته روزئ تاسو به سبا د دې بونیر د ولس نه ووټ غواړئ تاسو به سبا دې ولس ته سترګې مخامخ کوئ نن هغه غریب سړی چې چا به په پاکستان تحریک انصاف په حکومت کې د 2 وختو ډوډۍ خوړه نن هغه په خودکشۍ باندې مجبوره دی نن په سپینه جامه کې خلک په یو ټیم په ډوډۍ په خوراک باندې مجبوره دی خو چې هغوی ته پته ولګېده چې د رژیم چینج نه باوجود الله تعالی موږ په صوبه کې داسې مشران راکړي دي په ضلع کې داسې نمایندګان راکړي دي چې زموږ ډیولپمنټل سکیمونه روان دي زموږ خوراکونه زموږ چې کوم خوردنوش دي زموږ کوم د وړو په سطح باندې وګورئ د غوړو په سطح باندې وګورئ په چینې په سطح باندې وګورئ چې هر څه دي په یو ریټ باندې روان وو نو هغه خبره یو متل دی خدای بدخیم بدنام نه مکي وی خدای بدخیم بدنام نه مکي وی بدنشي د بدنامو جنازو نه زما عزتمندو وفاق په صوبې باندې فنډ بند کړو راکړه زموږ هغه فنډ چې په سوونو ارب روپۍ تاسو ته قرض دي چې موږ تاسو ته وښایو چې ترقي څه ته وایي پاکستان تحریک انصاف واحد حل دی د دې خبرې او موږ دغه یو ډیمانډ دی چې کوم عمران خان اوورسیز پاکستانیانو له حق ورکړی دی چې تاسو به ووټ ورکوئ الکترونیک ووټینګ مشین به راځي نیک به احتساب کوي پی ډي ایم صرف په دغه کې بدلون راوستی دی باقي زموږ ستاسو ژوندونه یې حرام کړي دي تاسو به نن دا وعده کوئ د بونیر د دې خاورې نه چې د دغې پوره پی ډي ایم جنازه به ورسته وایي انشاءالله انشاءالله تاسو ته ډاډګیرنه درکوم چې مستقبلا قریب انشاءالله الیکشن روان دی دا 3 سیټونه ایم پي اے یو د ایم این انشاءالله تعالی په 2/3 شریف باندې عمران خان صاحب ته تحفه کې ورکوو او دا اوس زموږ ستاسو نه ضد دی
دا مجبوري نه ده اوس موږ ستاسو ضد جوړ شوی دی چې وزیر اعظم به انشاءالله د دې خاورې دوباره عمران خان وي او تاسو به انشاءالله تعالی مخ په وړاندې ځئ پاکستان به ترقۍ طرف ته بیئ دا سیاست ختم کړئ حقیقي ازادۍ ته ووځئ او حقیقي ازادي چې ده هغه د عمران خان سره ده د هغه د ویژن سره ده د هغه د سوچ سره ده او د هغه د جنډې سره انشاءالله هغې سره به ودرېږو